کابل کې د حامد کرزي شتون طالبانو ته په سرخوږي بدل شوی دا چې بیا یې پر طالبانو څه نیوکې کړي. نور جزئیات را سره هم دغلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي د امریکا NPR رسنۍ سره په خپل تازه مرکه کې ویلي هیواد د داسې حکومت خاوند نه دی چې ټول افغانان پکې خپل ځانونه وګوري. پخوانی ولسمشر ویلي له اقتصادي اړخه افغانستان له ناورین سره مخ دی او خلک هیواد پرېږدي. د نوموړي په وینا له هیواده د افغانانو وتل یو لوی ناورین دی او طالبان باید په اقتصادي طرحو د خلکو د وتلو مخه ونیسي. پخوانی ولسمشر زیاته کړې طالب مشران غواړي د امریکا باور ترلاسه کړي، خو د نوموړي په وینا دوی باید مخکې له دې نه چې د خپلو افغانانو باور ترلاسه کړي. کرزي د نجونو پر مخ د ښوونځیو د دروازو تړلو ته په اشارې سره ویلي که دا وضعیت همداسې دوام وکړي نو یوه لسیزه وروسته به موږ له دې څخه هم په بد حالت کې ولرو. نوموړي په دې مرکه کې ویلي سره له دې چې څو ځلې یې بهر ته د تګ غوښتنه کړې خو په وینا یې طالبانو ورته اجازه نه ده ورکړې. کرزي په وینا ځینې امریکایي چارواکي اوس هم هیله لري او وایي چې هر څه له منځه نه دي تللي، خو نوموړی بیا په دې باور نه دی او ویلي دي چې موږ هر څه بایللي. هغه همداراز ویلي ویره لري چې وبه وژل شي.